سلامونه مرګرو چرته چې ورو جوړو سه نن با ویډیو کې راګ درباري باندې کار کو او پاغي کې بیا د خوشحال خان بابا یو ډېر خوندور درون خو کلام دی د خپل یار مینې په زړه هسې بیمار کړم دا ډېر ښکلی غزل دی دا عامې ټپې چاربیتې خو ټول خلک پکې یادي او بلا چینل والا اړم دي خو زه یم چې خپلو ملګرو سره سپیشلي مسافرو دپاره داسې خوږې خوږې نغمې او غزلې چې کوم دی نو اپلوډ کړو نو لږ سلو سلو به یې کړو چې زده کړه کې آسان وي راځئ چې وګورو چې څنګه غږیږي Thank you.
چل پزان پخلا چار اوکڑے ما خوشال پزان پخلا چار اوکڑے ما خوشال پزان پخلا چار اوکڑے پمل کے کم نا ترسوی زائیار کلم زائیار کلم زائیار کلم زائیار کلم داخ پل یار میں نے فضل حسی بیمار کلم زا بیمار کلم زا بیمار کلم زا بیمار پدر کی ہر بور نا کرار کم نا کرار کم نا کرار کم نا کرار کم دو پلیار میں نے پزو ہسے بھی